السلام علیکم ګران شاګردان او راځئ چې شروع جوړ بیاست راځو د نن سبق ته د نن سبق چې دغه په انګلیش کې تعریفي جملې زده کړئ په انګلیش کې داسې جملې چې په هغه کې د یو چا د کار د یو چا د شخصیت تعریف کیږي دا هم ډېر ایډوانس انګلیش دی خو ډېر زیات استعمالیدونکي په ورځني ژوند کې داسې انګلیش دی راځئ دا جملې له سره زده کړئ You have impeccable manners. You have impeccable manners. ستا ډېر ښه اخلاق دی You are very humble person. You are very humble person. ته ډېر عجز یې ته ډېر عجز انسان یې You are matchless. You are matchless. ته بې مثاله یې ستا مثال نه پیدا کېږي Hanging time with you is always fun. Hanging time with you is always fun. ستا سره وخت تېرول ډېر ښه خوند کوي Hanging نو خپله معنا ده راځړول موږ دلته وخت تېرول دا معنا ورکوي You should be proud of yourself. You should be proud of yourself. ته باید په خپل ځان وویاړې معنا یې د اسکار یې کړې په دې وجه دا جمله څوک ورته وایي You are such a generous person. You are such a generous person. ته ډېر سخي انسان یې ډېر خیر والا انسان یې You are inspiring. You are inspiring. ته ډېر متاثره کوونکی داسې څوک چې انسان یو الهام جن اخیستی شي یو څه جن اخیستی شي دی چاته ویل کېږي الهامي You are genius. You are genius. ته ذهین یې ته ډېر ذهین یې هوښیار ذهنناک You rule the hearts. You rule the hearts. ته پر زړونو راج کوې دا hearts ویل کېږي hearts نه ویل کېږي Your voice is magnificent. Your voice is magnificent. ستا غږ ډېر په زړه پورې دی ډېر کمال والا دی Your eyes are breathtaking. Your eyes are breathtaking. ستا سترګې ډېر په زړه پورې دي یعنې خپله معنا دا ده چې د چا په زړه کې کښېني داسې د چا د سترګو صفت کول You are a gift to those around you. You are a gift to those around you. ته د خپلو ملګرو دپاره یو تحفه یې هغه خلک چې ستا شاوخوا ته کښېني د دوستانو لپاره Wow, that was quick. Wow, that was quick. او دونه چابک څوک چابک کار وکړي دا جمله ورته ویل کېږي You are trustworthy. You are trustworthy. ته باوري انسان یې ته ډېر د باور انسان یې د باور وړ You have set a great example. You have set a great example. ته یو ډېر ښه مثال قایم کړې یو مثال دې کېښودی It is a masterpiece. It is a masterpiece. دا یو شاهکار دی شاهکار داسې کار ته ویل چې هغه داسې ډېر په زړه پورې ډېر ښه کارنامه یو کتاب لیکل یو موټر جوړول یو بل I knew you had it in you. I knew you had it in you. زه پوهېدم چې دا په تا کې سته دا قابلیت صلاحیت په تا کې سته You're awesome and fantastic. You're awesome and fantastic. ته ډېر زبردست دی Your voice is magical. Your voice is magical. ستا په غږ کې جادو دی یعنې ستا غږ جادو لري په زړه پورې دی معنا You are of one kind. You are of one kind. ستا ثانیه نشته بل داسې څوک نشته لکه ته You have charming personality. You have charming personality. ستا ډېر په زړه پورې شخصیت دی ډېر ښایسته شخصیت ته وایي داسې پرکشش You finally did it. You finally did it. Did it. تا بالاخر دا کار وکړ مننه ګران شاګردانو دا و زموږ د نن سبق چې په انګلیش کې تعریفي جملې ولې چې د یو چا د کار یا د یو چا د شخصیت تعریف کې کېږي صفت کې کېږي مننه الله حافظ